وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعاګانو او د اذکارو په دې مبارک درسونو کې موږ د کتاب رحیق الازهار وضاحت کوو، او په هغې کې موږ یو فصل شروع کړو چې مؤلف په دې عنوان یې ښودې دی، ادعیه الهم والحزن والخوف، د غم خفګان او د یېرې په وخت کې دعاګانې. او په هغې کې واته دعاګانې هغه ذکر شوې وي. اوس د هغې نه بعد یې عنوان راوړی دی همدغه فصل کې، وایي د دښمن نه د یېرې په وخت کې دعا. چې سړی د دښمن نه یېرېږي نو په هغه ټیم کې به کومه دعا وي. او بار بار دا خبره زه رایادو ملګرو ته چې د هر موقع یو دعا یو ذکر شتي، دلالت کوي په دې خبره باندې چې شریعت دا غواړي، دین دا غواړي چې موږ هر وخت د الله سره او د الله د یاد سره تړلی شوي. او واضح هم دا د عقل خاون پې پوهیږي چې هر وخت چې د الله سره تعلق او رابطه نه وي، تا ورونه بند نه کړو داسې پاسې، چې هر وخت د الله سره تعلق او رابطه نه وي نو ته کامیابېدی نه شي. په هر حال کې به د الله سره رابطه مضبوطه ساتي، ځکه چې هر څه د هغه په لاس کې دي، هر څه د هغه الله په لاس کې دي. نو د چا په لاس کې چې دی هر د چا په لاس کې چې هر څه دي او د هر څه مالک دی، د هغه سره رابطه نه ساتل دا د تاوان او د نقصان خبره ده. د دښمن نه د یېرې په وخت کې دعاګانې، اولنۍ دعا وایي، دا حدیث د ابو سعید الخدری رضی الله عنه د امام احمد راوړی، وایي قلنا یوم الخندق، موږ د خندق په ورځ دا خبره کړې وه. خندق ورځ د خندق غزا ته اشاره کوي، او دې ته غزوة الاحزاب هم وایي، احزاب ډلو ته وایي. او دې ته په دې دا نوم یې ښودل شوی دی ځکه چې د کافرانو د مشرکانو د یهودو ډلې هغه ټولې د مسلمانانو په خلاف راجمع شوي. او د هغې تفصیل په خپل ځای کې په سیرت کې بیان شوی دی چې دا واقعه او دا غزا څنګه راپېښه شوې وه، وجه سوه، مسلمانان سو، کافران سو، اخري نتیجه سو چې دی د طرفینو نه د مسلمانانو نه شهیدان شوي وو، څومره کسان د کافرانو مردار شوي وو، دې ټول تفصیل په هغه ځای کې بیان شوی. دلته موږ هغه تاریخ نه بیانو نه سیرت بیانو. نو د خندق په ورځ موږ دا خبره کړې وه، خندق کندې ته وایي. او دا مشوره رسول صلی الله علیه وسلم له سلمان فارسی رضی الله عنه ورکړې وه چې یا رسول الله، اوس موږ سره یوه لاره ده، هغه دا چې موږ د مدینې نه چاپیره یو کنده وکنو په کوم طرف چې هغوی راتلی شي، هغې باندې به کنده وکنو. نو دوی په دې کنده نشي راوړېدی، او که راوړېدو کوشش یې کوو نو موږ به خپله دفاع کوو. او رسول صلی الله علیه وسلم په هغه موسم کې چې د ژمي موسم او غربت عام، رسول صلی الله علیه وسلم په خپله په هغې کې شرکت کړی و، او دا کندې د ملګرو سره کنسته. او دین چې دی دا بیا ویم او بیا ویم، دین قرباني غواړي. د الله رضا په دې نه ګټلی کېږي چې خپه په خپه باندې واچو صرف دعاګانې غواړو. زه د بعضو دې دینداري ته ډېر حیران شم او خفه هم شم، او د الله په دین باندې د غیرت ته لاسه خفه شم.
چې دین په دې خبرو کې مونږ ټول بس دعا کوه او بس الله غفور دی او بس الله رحیم دی او بس انسان کمزور دی. بدکه یو څو ټکي مونږ زده کړي چرته دا خبرې مونږ د دنیا لپاره ونه کړي چې انسان کمزور دی. یعنی زه په دې خفه شم، ماله دا اوس پورې چې کس نه لیدلی چې دنیا لپاره دا عذرونه بیان کړي. یاره سړی کمزور دی نه، سپین ږیرې ملا به ټیټی د خوځېدو به نه وي، هغه هم د دنیا لپاره منډې وهي او دا عذر نه پیش کوي. خو د دین دپاره بیا مونږ سره عذرونه دومره عذرونه چې سړی ورته حیران شي. یو خو ګوره، یو سړی په دینداری کې کمزور دی، بل هغې له یو داسې عذر ګوري چې هغه عذر هم څه عذر نه، نو بیا خو غلی کښېنه، دا عذر هم پرېږده او ومنه دا چې زما غلطي ده، زما کوتاهي ده، بیا هم زه څه خبره نه. خو یو په دین کې کمزورتیا د پاسه داسې عذرونه چې سړی واوري سړی ورته حیران شي. نو رسول صلی الله علیه وسلم په خپله کنده کنستې ده، صحابه کرام وي په دې ږیره مبارکه کې خاورې هم پرتې وي. دین داسې قرباني غواړي، او دا هغه سړی دی چې الله ورته تیر شوي راتلونکي خطاګانې ټولې معاف کړي دي، او دا د جنتیانو سردار دی، د جنت دروازه د ده په لاس به کولای وي. او هغه دومره محنت او کوشش کوي، ما ورته څه محنت او کوشش کړی دی هغه رعایت کوي. مونږ څه کمه توره والې ده مونږ د دین دپاره. او په دې موقع باندې رسول صلی الله علیه وسلم خېټې ته دوه کاڼي تړلې د لوږې د لاسه. یو خو لوږه اسم عام وه، بیا چې سړی کله کار کوي او محنت کوي نو ډېر وږی کېږي. نو رسول صلی الله علیه وسلم خپلې خېټې ته دوه کاڼي تړلې. بیا به کې هغه واقعه د جابر رضی الله عنه راغلې وه چې کله هغه روټۍ کړې وه رسول صلی الله علیه وسلم له ټول ملګري هغه راغوښتي وو. هغه واقع به خپل ځي کې بیان شوی وو چې معجزه هلته راښکاره شوې وه د رسول صلی الله علیه وسلم. نو هغه ورځ وې مونږ ووایي چې یا رسول الله، ای د الله پیغمبره، هل من شیء نقوله؟ څه دعا شته چې وی وایو؟ ولې دې سختې ته ګوره، قد بلغت القلوب الحناجر. یا رسول الله، زمونږ دا زړونه خو دې مرو ته رسېدلی شي. داسې سختې هغوی د دین دپاره تېرې کړې، زمونږ زړونه یا رسول الله مرو ته رسېدلی شي. او زړونه په دې مرو ته نه ور رسېدلي چې دا بوزدیله قوم حاشا وکله. خو چې کله ټول کافران راجمع شي او یو علاقې ته راورسي، او هلته زنانې دي، هلته بوډاګان دي، هلته بوډایګانې دي، هلته ماشومانان دي، او غټه مسله دوی سره د رسول صلی الله علیه وسلم غم دی. یا رسول الله، وی زړونه خو مرو ته راورسېدل، نو څه شتي چې وی وایو؟ یو خو دا خبره، دلته دوه خبرې کوو. یو دا چې دې تذکره الله په قرآن کې هم کړې ده، اول ته الله په تور نعمت دا خبره مونږ ته رایاده کړې ده: یا ایها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله علیکم. ای ایمان والو، د الله هغه نعمت رایاد کړئ. سورة الاحزاب کې دا خبره، یعنی د غزوه احزاب د واقعه په سورة الاحزاب کې ده. سورة نوم احزاب دی، د دومره غټه واقعه راپېښه شوې. اذ جاءتکم جنود، کله چې راغلي وي لښکرې په تاسو پسې. اذ جاءوکم من فوقکم ومن اسفل منکم، الله وي د مدینې د بر طرف نه هم راغلي وي په تاسو باندې لښکرې، د کوز طرف نه هم راغلي وي، د هر طرف نه راګیر کړي وي. د دې د لاسه سخته په مؤمنانو باندې ډېره راغلې وه. چې یکدم خبر راشي چې د هر طرف نه کافر حمله کوي، څه کوي ته دې ځي. نو الله وي راغلي وي هغوی د بري نه، او هغوی راغلي وي د کوز طرف نه. وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر، الله وي سترګې په هغه ورځ د خلکو کږې وږې شوي. وبلغت القلوب الحناجر، او زړونه الله وي مرو ته رارسېدلي. دلته ابو سعید الخدري دکه خبره کوي: یا رسول الله، زموږ زړونه مرو ته راورسېدل. وتظنون بالله الظنونا، الله وي په هغه ورځ قسمه قسم ګمانونه په ما باندې خلکو کړي. منافقانو یو شان ګمانو، د مؤمنانو بل شان ګمان. په دې کې د ایمان پته لګي. مونږ چېرته سخت لیدلي نه، زموږ د ایمانونو به څه پته ولګي.
وتظنون بالله الظنون الله تاسو قسم قسم گمانون شروع کړي په ما باندې الله بیا باقی په سقایت کې وی هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا الله په مؤمنانو باندې په دغه ورځ سم امتحان راغلی الله وی او په دې سخت کې او په دې امتحان کې ما سم جړکولي وو سم مې خوځولي وو او منافقان راووتو چغې والې او د چا په زړونو کې چې بیماري وه الله وی ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا وی الله د الله پیغمبر چې څه ویلي وو هغه ټول دروغ دي وي دوکې وي کوم ځای کې د مرسته او کوم ځای کې عزت دی او کوم ځای کې زور دی دا خو د هر طرف نه موږ ګیر شو لاړو او ختم شو هر څه لاړو ختم شو دا چغې په هغه ورځ منافقان والې وو چې په زړونو کې د منافقت بیماري وه اوس یې وی مزه درکړه د دې پیغمبر دپاره مو چې قربانیانې ورکولي ومې لیدو د هر طرف نه راګیر شوی اوس څه کوئ اوس د تیښتې لار کوم ځای کې د بچي لاړو ښځې لاړې مال زموږ لاړ ځمکه لاړه جایداد خاندان هر څه ختم شو موږ خو تاسو ته دا اولې ورځې نه وي چې مه کوئ مه کوئ دا خبرې دروغ دي دا د منافقانو کردار د هغه وخت نه د اوسه پورې د قیامته پورې به وي د دین په باره کې همیشه دوی دغه سوچ ساتلی دی مؤمنان سجومان كو الله ولما راى المؤمنون الاحزاب او مؤمنان يعني صحابه كرام وشكل دا كافران وليدو دا دلي وليدو دا حالات سخشو نسوي قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما يو بل تشغي كده ويقع الله ودى الله پیغمبر چه ويلو چه سخت برازي ننا آقا ورز ده گره وصدق الله ورسوله والله مرشته ويلو ودى الله پیغمبر مرشته ويلو ده فرق ده بمؤمن وبمنافق وما زادهم إلا إيمانا وتسليما الله ده سخت ده غوي إيمان خدر كده ایمان دا غوی کمزور شوی نو بیا هغه خبره چې دې احساس هغه چاته کیږي چې بچا باندې راغلي موږ په پښتو قالینو کې ناس یو په نعمتونو کې ډوب موږ ته دې څه احساس کیږي دا تپوس دا هغه صحابه کرامو نه که چېرته کېدی شوی او د مړو خبرې کولی شو موږ پسې تللی وی او یو ته مو ویلی چې هسې تره دا قصه بیان کسې چل شوی نو هغه بهرته صحیح بیان کړی وه پوره چې دا څنګه سخت وه او دا څه حالات وو موږ دلته صرف بس یوه ورو کټه سخته راغلی نو دې ځکه ابوسعید الخدري دکه خبره کوي یا رسول الله څه شتي ده ویلو نو دویمه خبره ما دا بیانوله هغه ده چې دې د پیغمبر نه تپوس کوي څه شتي ده ویلو دا ذکر او اذکار دا دین دی دا نه چې ما اوته د ځان نه پکې ذکرونه راو بس پرون ما تاسو ته ویګن هغه یو مولوي صاحب ته کس ویوي ته چې دا وظیفې ورکې په دې څه دلیل شتي وي نه دلیل خو پې نهشتي ځکه چې موږ یې دین نه ګڼو دلیل پې نهشتي ځکه چې موږ یې دین نه ګڼو نو دا پښتنو خبره کاپیره وظیفه ده چې ته دین نه ګڼې نو دلته دې تپوس د پیغمبر نه کوي یا رسول الله څه شتي ده ویلو ځکه چې دین دی ناګوتې نعم شتي تسوای اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يلا زمنگا عورتنا وعيبونا پتكا او من دا يرنا پا امنكا دا دو اهم خبري دا غزيك اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يلا زمنگا عورتنا پرد رواجا زمنگا عزتنا يلا پرد رواجا زمنگا عيبونا يلا پرد رواجا پا زنانو یا اللہ پڑھ در آواز چھو زمان پا کورونو یا اللہ پڑھ در آواز چھو زمان پا بچو یا اللہ پڑھ در آواز چھو لیکن چھ ہر طرف نا کافران را گیر کری تھی او یا اللہ زمان دا یر ختم کمان لا امن را دا خبر یا دا کئی دا طبیعی یر دا انسان کے پرت دا یہ رز دیر مخکینی خبر دا ما تخکاری دوزر شپال سم که ما دور تفسیر کو روجه که چی کل سورت طه منگ تفسیر کو چی موسیٰ علیہ السلام پزرکی یر رالا اللہ وی یو کس ما پسی رویتو ما زگر چی منگ درس ختم کنو ما سبخین ما خام پوری دلتا ناس
او سړی ستړی شي او بیا تپوس دسې راشي چې سړی وایي یاله اوس دې سره څه وکړو چې راووتو ما ته وایي چې په لاره کې وایي موسی علیه السلام وېرېدلی وو ما موسی علیه السلام په زړه کې یېره راغلی وایي پیغمبر نه نو ما الله وایي اکم رب چې رالېږلی وو هغه وایي د موسی علیه السلام په زړه کې یېره راغلی وه یاره خیر خبره ډېره اوږده کړه ما ورته یاره ما خبره دسې ده زه ډېر ستړی یم خو کېدی شي ته د هغه نه زیات نرې په تا به یاره نه راځي خبره ختمه شوه سره تنګه ولکې ته د موسی علیه السلام نه ډېر نرې په تا کې دا یاره نه راځي په هغه خو دا یاره راغلی او دا خو د انسان فطرت دی او جسم د هغه داسې جوړ دی طبیعت ته انسان داسې دی دا هغه یاره نه ده چې د بېدینۍ یاره ده یو سړی ازمره ولیدو مخې له راغی دی به نه هېرېږي یاره والله که په سر کې ښکر ولاړ وي که نه ښکر دی م هېرېږي دا فطرت دی د انسان طبیعت دی نو دلته یو سړی وایي چې یاره صحابه کرام هېرېدو نو دا عامه خبره چې د هر طرف نه دې دښمن راګیر کړي سړی په زړه کې یېره راځي کور دی ښځه ده بچي دي دین دی پیغمبر دی مسیر نبوی دی د مسلمانانو دغه ملک دی په دې هر څه کې چې د چا زړه ته یېره نه راځي زه چې بدن کې به زړه نه وي نه خو خدای یېرې راځي نو یا الله په موږ پردې راواچوه او زموږ دا یېره ختمه که دا دعا یاده کوي دا اسې م وایې لازم نه ده چې دا دعا به ته د یېرې په وخت کې وایې اسې م وایه دا دعا سجده کې عام اوقاتو کې چې یا الله په ما پرده راواچوه یا الله زما یېره ختمه کړه موږ دې ته هر وخت ضرورت لرو اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا پرده ډېره اهمه ده چې الله په موږ باندې پرده راواچوي په دنیا او په آخرت کې او دا خو الله په موږ باندې پرده راچولې ده ځکه خو داسې ژوند تېرو یعنې که الله دا پردې اوچتې کړي که نه د یو بل سره به ډوډۍ ونه خورو د یو بل سره به کېم نه نو دا خو د الله پرده ده په موږ باندې راچولې ده چې ای دلس ډېر خلک دوکه کې پراته چې زه یاره مړه هسې م پټ یم نو سوال همیشه دا کوو چې یا الله دا پرده راباندې راواچو دنیا او آخرت کې او یا الله یېره مې ختمه کړه قال ابو سعید الخدري وایي فضرب الله وجوه اعدائه بالريح وهزم الله بالريح نو الله رب العزت چې کله موږ دا دعاګانې وغوښتې یو تیز سیلی یې راوسته چې ای ذکر قرآن کې مشتي او سیرت کې موږ تفصیلا ذکر کړی وو چې سیلی د کوم ځای نه راغلې وه څو ورځې وه څنګه وه لپاره سیرت واورې یو تیز سیلی الله راوسته او په هغه سیلی سره د دشمن مخونه ووهل او وی الله ورله په دقه سیلی سره شکست ورکړو ټول تښتېدلي وو واپس دویمه دعا ابو موسی الاشعري رضی الله عنه روایت ته امام ابو داود راوړی دی امام نسائی راوړی أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خاف قوما چې کله به نبي کریم صلی الله عليه وسلم د یو قوم نه یره محسوس کړه کلم دی کنه څه یره محسوس کړه څوک یادی رسول صلی الله عليه وسلم یادی کله به د یو قوم نه یره محسوس کړه قال نو د دعا مې وکړه اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم یا الله موږ د کافرانو په مقابله کې تا مخکې کوو تا مخکې کوو څه معنی ده تا نه مرسته غواړو یو جواب یې شو بل امداد غواړو او تا پورې پناه نیسو دا ټولې خبرې دې کې راغلي اللهم انا نجعلك في نحورهم يا الله من تدويت مخكيكو ونعوذ بك من شرورهم او پنا غوارو پتا سر د شر د دوینا چې جی کافران خو شر غواړي زمونږ د پاره کړ او شر پکې پروت او چې الله رب ورځ زمون دفاع نه کړی مونږ نه یو ساتري ګنه مونږ ځان نه یو ساتري او چې الله مونږ ضرور نه کی والله که مونږ په کافر باندې ورزوم زوره ورشو نزك برسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم دريم دعاء أنس بن مالك رضي الله عنه رواية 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 إمام ترمذي رواية
وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا غزا تكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم غزاك ولا قال ندى دعاء بيبي اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أقاتل يا الله تزما متي تزما متي هذا مطلب نيش الله زمانك مت دي حقيقت كي وذات ما يتبار سرنا ما ندعش يا الله ستا پا زور او پا طاقت سر لی گئے ما خلو کوئی پلانے زمان مٹ تھے دیسے بنای چی داگر دلتا را گلے او پا جو مٹ کے او تنکھا چاہی یہ پلانے زمان مٹ تھے یعنی پلانے زمان مٹ تھے یعنی پلانی بانی سے زور ہو رہی ہے ما داگر دلائے سے زور ہو رہی ہے نو یا اللہ تا زمان مٹ ہے مانے دا چی یا اللہ ستا پا زور منگ لی گئے کم زور چی تارا کھڑے باگی لی گئے انو کم طاقت چی تارا کھڑے دا خواہ کا طاقت سر کافران مقابلہ کو وأنت نصيري أو تزما مددگاري وبك أقاتل أو يلا استاد بار جنكو حقيقي جهاد هذا دقل شاغد الله درزا د پاره او کس راغله او رسول الله صلى الله عليه وسلم ته پوس کړو يا رسول الله یو کس په قبيله د پاره جنگيږي یو کس د زمکي د پاره یو کس د شهرت د پاره یو کس د زور راخار کول د پاره په جو کې کم یو د الله په لار کې دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ته د الله په لار کې هغه يهودي چیز دید پار جنگی کی چیز اللہ دین زور ورش بس دقیو جہاد نور جنگو نے دی نور سے دی جنگو نے دی جہاد نم بولنو اور کے نو دی کے گٹا فائدہ کا دادا چی اللہ تزمہ مٹے مانا دا چی من بیا کا خبر شو چی من اللہ سو پر زمان مرستری کڑی گا نا اولا کسن چی اللہ قرآن کو ای انصرکم اللہو فلا غالب لكم كالله استاسو مرستو کرنو اسو پتا سنیش زورو ورکی دے و ای اخذلكم او كالله تاسو پریدی گنا فمن ذا الذي ينصركم من بعد نو دا اللہ نالاو بے اسو پتا جستاسو مرستو اسو پتا نیش دے چا اللہ منگ پری خودو گنا او اللہ دے منگ نپریدی نو بے اسو پتا نیش دے منگ مرستو کی دا علیف ندیا پر جی سمر مخلوق دے جی طول لجم جستا مرستا نیش کوا او دا قرب دے او دا آگا رب آگا در دے چہ ہر وقت منگ تا دروازے کولاو دا ورشو دا زلال تا تشکو اللہ تا وجڑو اللہ نو گوڑو او کہ اللہ منگا والکی دے مخلوق تاو دے دنیا تاو دے خلقو تاو اللہ چے دو رزی او رز جون موتا نیشو تیر ہوئے نزکا منگو ایو لا حول ولا قوة الا باللہ یہ مطلب سر سو زینو کی لا ذکر تیر شایش یا اللہ نشتی طاقت دا گناہ دا پری خودو او نشتی دا قد دا دینداری دا کولو مگر آگا چی تیمانگ لراکی حطول اللہ تربنا توفیق و طاقتی چی چالے ورکی گینی زمان پشان بیشمار بندگان دا اللہ وزگر سی سوکسکے سوکسکے تالا اللہ طاقت ترکو جی تکینی مال اللہ طاقت راکو جیزے بیان کم دا طاقت دا اللہ تربنا او چی اللہ دا طاقت نراکی واللہ کماو تا یو منٹوم دینداری وکو یو منٹ نوزه که شکر دا اللہ هر وقت دا کوئی او سوال دا اللہ ندا کوئی چی اللہ دا نعمت زمان نماخلا سلورم دعا دیکی دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آگا قنوت راوڑا چی دا رکون بعد بے قنوت کو بائی که بے کافرانو تا خیری کولے و دا مومنان دا پارا بے مرست گوختا امام بے حقی دا دعا راوڑے خوزه دا نویم او نی تفصیل کو ولی زکی چی منگ چی کل دا منزه دعاگانی ذکر کولی نو التا قنوت ویتر او قنوت نازله بینشیو ویترو که کم دعا ویلی کیگی او چی مسلمانانو بانی سخت رایشی آگر تیم که کم قنوت ویلی کیگی التا مار دی وضاحت کرده مگر سوک دا دعا وری دا گواری او دا دی وضاحت گواری نو آگر زیدی دی کتاب که ووری یا دی وگوری کم زیکی چی دا منزه متعلق دعاگانی را گلی چی داگه نباد عنوان روڑه وی ده ظالم باچانه ده یری پا وقت دعا ده ظالم باچانه ده یری پا وقت دعا خواه عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت تی امام بخاری پا ادب مفرد که روڑه داگه وی اذا کان علی احدکم امام یخاف تغطرسه او ظلمه پتاسو کی چی پچا باندی دیسی باچا مشر شوی مسلط شوی چی داگه دا تکبور و دا ظلم نیری فلیقل نو دا دعا دیو والی دلتیو اهم مسئلہ
چوت زین لا نه نه بارك الله فيك دی ونی چې په تاسو کې چا باندې دې سي بچا مشر شوی چې هغه ظالمی نو تور ټوپک روالي ملک په بل طرف واړوي بس دا وی ما اوریدلیم دی اوریدلیم یم دی نه خیر پختن ظلم نه برداشت کوي دغه پختو چې دی یادی په دې سره خپل بوټان پاکو او په ایزار په پاکو او دو مګټ کټ ویل نه په کار چې سړی سر ته رسولی هم نشي یو خو خبرم د شریعت خلاف ته بله سر ته رسولی هم نشي شریعت تا ته دا وایي مسلمان باچا که ظلم هم وکړي نو ته به صبر کوې ځکه چې دا ظلم نن په سلو کسانو شوی دی خو که دا کسان راووتو او غوغا یې جوړه کړه نو ظلم واوړېدو زرو ته د زرو نه یو لاکو ته او داسې په ټول ملک کې بد امني راغله چې ټول ملک ګډوډ کېږي او د خلکو دینداري پرې ګډوډه شوه د خلکو کاروبارونه ګډوډ شو وینې توی شوې بد امني راغله یره راغله کورونه او عزتونه بې پړده شو د دې نه ښه دا وه چې هغه سلو کسانو صبر کړی وي په ظلم باندې که نه د الله په هره خبره کې حکمت وي او ګوره دا یاد کوي چې د الله نه غیرتي څوک نشتي او بیا ورپسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زیات غیرتي څوک نشتي نو قرآن او د حدیث په مخ کې به غیرت دا جعلي او نقلي غیرت نه دی رایه دی دا طریقه یا ده که دا زموږ عقیده ده که دې ته څوک د درباریانو عقیده وایي که دې ته څوک د یره وایي که دې ته څوک هر څه وایي موږ ورته دین وایو چې مسلمان باچا که ظلم هم کوي که زیاتی هم کوي بلکې حدیث کې ده راځي وان ضرب ظهرک واخذ مالک کملا د لووی او مال د نوالی سزا د لم درکې وې ټکې دم مال د نم واغستو بیا هم ته نشي راوتلی خلاف دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت دی هر څه چې مسلمان باچا څومره ظلم هم وکړي د هغه د ظلم زموږ دپاره جواز د خروج نه دی چې موږ راوځو او بغاوت وکړو نشي کېدی بغاوت د مسلمان باچا خلاف په یو حال کې نشي کېدی که یو باچا کافر شي هغې دپاره به څلور شرطونه دي یا درې اول به حدیث کې دا راځي چې تاسو وینئ وینئ یعنی قصه به د اورېدو نه یي یا کیدی شي میدی شي ولا قصه به نه یي وینئ کفر او کفر بواح دویم شرط دی چې کفر بواح ښکاره کفر یاره کیدی شي کړی نه نه واضحه خبره چې دا کار کفر دی کیدی شي کفر کیدی شي نه کیدی شي میدی شي پکې نه چلیږي دریم تا سره به واضح دلیلی چې او دا کار کفر دی درې خبرې شوې څلورم تا سره به دومره طاقت وي چې د ده مقابله پرې وکړي او دی پرې ختم کړي څلور شرطونه دي دا د هغه حاکم خلاف راوته چې هغه صریح او ښکاره کفر کړی او کافر شوی نه نه هغه پلانۍ بادشاه موږ ولیدو هغه چې دی هغه پلانۍ چل کوو پلانۍ چلی کوو پلانۍ توته دا کفر دی نه کفر خو نه دی خو الغرض لکه مسلمان بادشاه خو دی که نه هغه سره مناسب نه و نو صحیح شو ګناه ده د ګناه په مرتبه کې لکه اوس ګوره دی د سلف صالحین دور ده ته دوم په وخت کې داسې بادشاهان په کې وو بعض امیران د علاقې چې په هغوی دا تهمت نه و صرف هغوی شراب څکل او یو دانې دي چې د خلاف خروج کوو ځکه چې دی څه کوي شراب څکي شراب څکل ګناه ده کفر خو نه دی که نه قدې شراب څکي او په علاقه کې امن دی خلک بیا هم راجمع دي مونځ اودس کېږي اذانونه کېږي او چې د خلاف روزي نو دی خو د کرسۍ ته د دې سپاره هم نه پرېږدي اول خو ستا راوته ناروا دي چې ته د شرابو په سکو باندې راوته او په دې عامو مسلمانانو کې څومره ګناهونه دي نشته په ګناهونه بې شماره دي پکې دویم دا چې بیا به په هغه څه پسې ارمان کې او په هغه وخت پسې کوم چې د دغه باچا وخت خو چې یاره په کار وه چې را خلک نوی راوته او په دې ډېر
خوري دلائل دي په نږدې وخت کې د بعضو مسلمانانو ملکونو کې چې کوم بغاوتونه شي و عربو ملکونو کې نو لاړ شه هغه خلکو نه تپوس وکړه هغوی څه وي هغوی دا ارمان کوي چې مونږه بغاوت نه وی کړی هغه شته حالات کوو مونځ اودس پکې کېدو امن و امان و دینداری پکې کېدی شوه صحیح ده باچا بېدینه و باچا ګناهګار و خو دومره دی چې د دې وخت نه حال کاو نو دلته تاته وایي چې کله د یو باچا د ظلم نه یریږي نو دا دعا وایه اللهم رب السماوات السبع ای الله د وو اسمانونو ربا ورب العرش العظیم او د لوی عرش ربا كل جارا من فلان ابن فلان شمال را پنارا کون کے د پلانینا چی زوی د پلانی دے یعنی دا غباچانون بدلتا یاد کی و احزابه او دا غد لخکرونا من خلائق چستا دا مخلوقاتونا جی یا اللہ مال پنارا کا د پلانی پا مقابلہ کی او دا غد لخکرو پا مقابلہ کی أن يفرط علي أحد منهم چه داغوی نيو تن پا ما بانده زیاده وكي يعني پنا مال راكا چه ردين بچشم أو يطغى يا سرکشي وكي عز جاروك پتاسر پناني ونكي عزت منده وجل ثناؤك أو استاستاينا وچتا دا ولا إله إلا أنت أو بيستا بلد بندگي لايق نشتي نو دی دعا کی مغز اغدا دے چی پناہی و گختا پچا پوری اللہ پوری پناہ ونیوا یا اللہ مال پناہ راکا دا پلانی چی زوی دا پلانی دے داگا پا مقابلہ کی داگا دا لخکر پا مقابلہ کی چی پا ما سزیاتے ونکی یا سرکشی ونکی بیوی عز جارو یا اللہ چی تول پناہ ورکی اگر عزت مانتے اس سوک کو ردا یادکا اس سوک دا اللہ پا مقابلہ کی تالا پناہ نیشی در کولے او اللہ تالا پناہ در کولے شی دا ہر چا پا مقابلہ کی و دا ہر شیز پا مقابلہ کی او قرآن کی دا خبر ذکر شوید چی اللہ غزات تا یجیرو ولا یجارو علی اللہ پناہ ورکی خلکو تا او دا اللہ پا مقابلہ کی مخلوق چالا پناہ نیشی ورکوالے سوق بطالة بنادرك لك وصل الله عذاب رأو ولي ولياذ بالله والله دي مقدع عذابون ونوساتي الله بيولاقى عذاب رأو ولي هكذا عرشي بشكل كده ما تا يو زيو خاي يو مخلوقو خاي چه دي كيلي لپنا وركي ودي دي عذاب نبچ او جلال طول الدنيا راجمشي ديشي بچكوال او جلال الله يو سليبان الله مرق رأو ولي ما تا دیشی زیو خیلی چی دے پاکی پناہ ہونی سی سوک مخلوق شتی چی در طول دنیا دا آدم علیہ السلام نوالا دا مخلوق آدم علیہ السلام نوالا آخرینی انسان پر طول انسانان دل پناہ ورکی نیشی ورکی خو اللہ تعالی پناہ در کولیشی دا ہر سب مقابلہ کی و دا ہر چا پا مقابلہ کی او تا ساتلیش نو زکا زرد پا اللہ پوری وطرہ او پناہ پا اللہ پوری نہیں سپری دا مخلوقات مخلوقات بتا سر سوکی توی ما دعا دا عبداللہ بن عباس روایت دا دعا گانی دا صحابہ کرامون نقل جی ہو گورا بعض روایتون دیسی کنے چاگی کہ رائے نی استعمالی گی نو دقا حدیثون ہم دا مرفوع پا مقام کی یعنی رسول اللہ علیہ وسلم نوری دلی یو خود دیسے خبر چاہیے کہ رائے استعمال دیشی نو دا کی دیشی دے صحابی خپل رائے دیتا موقوف روایت ہوئی یو خبر چاہیے کہ رائے نہیں استعمالی گئے لیکن ایسی مثال یرا یو صحابی دا خبر اکڑا چی پا قبر کی عذاب دیسی ملاوی گی دا مرفوع روایت تے کہ موقوف تے اولی مرفوع دے اولی بیدا پیغمبر نوری دے یعنی قبر او قبر سر جسے تعلق ساتھی دی کہ خسوک رائے نہیں چی استعمال والے لیکن دا صحابی چی داوی چی قبر کی عذاب دی سی رائے بکی استعمالی
یو بل کس را شیره وی زمان رای داده چه عذاب دیسی نه نو دبا لازم دا خبر دا قبر دا چی دیکی دا دا پیغمبر ناوری داده نو زکا اگر که ظاهره که دا دا صحابی قول ده خدای صحابی کی مرفوع روایت مرفوع این رسول صلی اللہ علیہ وسلم پور رسید داده او چی کم خبره که اجتحاد گنجایشی او درائی ورکولو اگه تا بیا موقوف روایت وی دکیو صحابی دا وی چی ارم ما تا دی سخکاری یا دی سی وی بغیر دی لفظ نجی ما تا دی سخکاری چی دی کار سر او دسماتی چی کل منگا لطونو کونو خبره که اختلاف تا بایی که رای استعمالی دیش دس دلائلو تا کتری دی بیا دارا استعمال کردی دا چیر دیس را دس ماتی نو دیتا منگ موقوف حدیث وایو دا دا صحابی وینانا دا دا پیغمبر وینانا دا ورسی دی پدی خبر دا عبداللہ ابن عباس وی او دا روایت امام بخاری پا دا مفرد کرا وڑے دے طبرانی مرا وڑے دے وی اذا اتیت سلطانا مہیبا تخاف ان یستو بک کل چی تیو دیس باچا خواتا ورشی چه خلق داغنه یرون کی دیسی باچه ده چه سلیپ و زلگی تیر رازی او تیریگی چه اگه با پتا بندی زیادهو کی فقل نو دا دعا وایا الله اکبر الله اکبر اللہ لوی ده ده هر سنه اسی او فایده ابروز ما سوچ کهو او زد اللہ کمزور بندے بزر بس سو چکم پدے بازو خبرو کے خوبی ہم کلنا کلے سڑی ذہن تا اللہ رب العزت دیر ناشنا خبر روا چے منگ چی مانزی تا ادھر گو منگو آئیو اللہ اکبر اللہ لوئی دی نو منگ اگا لوئی ذکر کو اگا سوک چی لوئی دی دی چان لوئی دی اگا منگ ذکر نکو حالانکہ دا عربی دا لغت قانون دا دی چکل دا چا لوئی بیان کی نو آگا وہ سر بیانی چی دا چا نا لوئی دے لکہ اس مقدی سے ہوئی چی خالد اکبر من احمد خالد لوئی دے دا احمد نا نو آگا سوک چی لوئی دا کم ذکر شو دا چا نا چی لوئی دا کم ذکر شو او بیا بمنس کی سیغم رالا دا دا عربی جی بھی قانون دے چی تب آغم ذکر کے چی سوک لوئی دے چا دا پارا چی لوئی ثابت ہے اور سراغ بم ذکر کے چی دا چانا لوئی دے اللہ اکبر کی اللہ دا چانا لوئی دے سوک ذکر دے مخلوقات کم ذکر اللہ اکبر کی یعنی دا علیف ندیا پوری دا زمکی نا دا اسمان پوری انسانان پیریان زناور ارس اللہ دا سر ذکر نکلو اللہ اکبر اللہ دا یہ طول ملوئی تھی یعنی یو خوند دے چا اللہ ہی ذکر کی چیرا اللہ لوئی دے دا انسانانونا اللہ لوئی دے دا پیریانونا اللہ لوئی دے دا اسمان اللہ لوئی دے دا زمکینا اللہ لوئی دے پلانی باچان اللہ لوئی نا تب دا کیوں پوری ذکر کی قیامت پوری بلی گئے اللہ اکبر اللہ لوئی دے دا ہر مخلوقنا یا دیس ہوا ہے دا اللہ نا علا وچی سوک دی اللہ تی لوئی دے بس سور لوئی فائدہ دا کچھ کل سوک سوچ کئی پا منزکی او پا دی اذکارو کی موقع چھو در اللہ اکبر زر زر وطا گواری بیا بیچ روزی یرا بونز مولی سی بگت کو مونز کی مزانا ہوا مونز کی دا غریب دا چھتا نمانز خون سکرے نی او دا صحیح مونز کرے نی زکر دی دا خبری کی چی کل دی سوچ کو کن پارا خبری کی نو ناشنا فائدی با دی ذہن ترش و دا ایمان با دی دیرش و پخپل رب با دی یقین دیرش و دی رب سر با دی محبت دیرش نو دا باچان ایریگی اللہ اکبری ہوئی ورا اللہ لوئی دے دی باچانا لوئی دے اللہ اعز من خلقه جمیعا اللہ دخبل طول مخلوقاتنا ازیاد زور ورد اندے یری گی دے سنا
بادشاہ نے پزلے کی یہ رہا رہا نو اللہ دے دینا لوی دے او اللہ دے دے طول مخلوقات نزور ہو رہا اللہ اعز مما اخاف و احذر اللہ زور ہو رہا دے داگا چانا چیزے تیریگم اللہ داگا نزور ہو رہا و اعوذ باللہ او زبنا غوارم پا اللہ سر یا پنانی سم اللہ پوری الذي لا اله الا هو اغا الله چې نشته حق دار د دا بندګۍ مگر اغا الممسك السماوات السبع ان يقعن على الارض الا باذنه اغا الله چې ټینګون کې دې د وو وړو اسمانونو چې پزمک باندې رپری نوزي مگر په اجازه داغا اجازت داگه او سر پدی ذکر کرده نی یو وقت با اللہ اجازت ورکه و دست مانون با دڑی وڑی کی گئی ٹھول خوچی سو پور اللہ نی گختری دا اسمانون دا نرولی گو دا رتن کڑی اللہ دی نو دیکی دن دا خبر پرتا چی کم رب دا وان اسمانون رتن کڑی دا کتا دا دی باچانا دا ظلم نا دا هر چار ظلم نا تا سات لیش خوچی کرا او سترا بیتا مضبوطا کی خب پنا خوی اللہ پوری ونی و خود سنه من شر عبدك فلان استاد بنده گور استاد بنده یعنی دا باچا که هر سه ده خدا الله بنده ده داگه دا شر نه داگه دا شر نه میوسه تا و جنوده او داگه دا لخکر و دا شر نه و اتباعه و اشیاعه او داگه دا تابدارو نه او داگه دا ملگر و دا شر نه من الجن والانس که پیریانو کی ده و که انسانانو کی ده سيادك اللهم كلي جارا من شرهم يا الله ما لربنا راكا يا ما لربنا راكون كيشد الشر دوينا جل ثناؤك جل ثناؤك وشدت حمد ستا او ستاين ستا وعز جارك او عزت من دي پناني ونك پتاسر وتبارك اسمك او بركتون والدستان ولا اله غيرك او نشتستان على ود عبادت حق دار ثلاث مرات لا ذكر بسو پيري وي دري پيري وسوي دخمن په مقابله کې د الله نه مرسته غوښته عبد الله بن عباس روایت راوړی دی دا امام بخاری په ادب مفرد کې راوړی امام ترمذی هم راوړی امام ابو داود امام ابن ماجه ټول راوړی لګ لګ اختلاف پکې شته عبد الله بن عباس وی سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بهذا ما اوریدلی چې رسول الله صلی الله عليه وسلم دا دعا غوښته دا ډیره قیمتي دعا ده ډیره قیمتي دعا یعنی که غواړی چې الله د دشمنانو نه وساتي که غواړی چې الله دنیا او آخرت کې کامیاب کی که دنیا او د آخرت خیر غواړی کنه هغه په دې دعا کې پروت دی او واوري د دعا ناشنا دعا ده او ډیره خوندوره دعا ده زمونږ بدنصیبي ورته وی او که هر څه ورته وی هغه دا ده چې مونږ یعنی د قرآن او د حدیث نه او دا هغه مسایلو نه او دا هغه اذکارو نه چې هغه قرآن او حدیث کې راغلي د هغې نه موږ ډېر لرې ساتلی شوي یو د بعضو مولیانو د لاسه د بعضو جاهلانو د لاسه هغه صحیح دین موږ ته پوره نه دی بیان شوی یعنی په دې دین کې قرآن او حدیث چې روالی په دې کې ناشنا خوند دی په دې کې هر قسمه مسله بیان شوې ده په دې کې هر قسمه ذکر دی په دې کې دعا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا دعاء ربي أعني ولا تعين علي إيه زما ربا زما مرست وكا وزما په مقابله کې د چا مرست مکوا یعنی څوک په ما مزور ورکوا وانصرني ولا تنصر علي او زما مرست وكا او زما مقابله کې د چا مدد مکوا أعني وانصرني يوما وسب ترجمه کې بیا لازم پرق راوستون یو ځکه مدد لیکل یو ځکه مرست نور اصل معنی یو ده وامکر لی ولا تمکر علی او زما د پاره تدبیر جوړ کا او زما په خلاف تدبیر ما جوړا وا تدبیر یعنی
رانیول چل درانی وو الله رب العزت انسان دې سګ دم نه رانی سي داګه پر یو تدبیر جوړ کی او به یک دم راونی سي او قران کې زیب ز الله دې خبر ذکر کړه ان کیدی متین الله زما تدبیر ګور ډیر مضبوطی ته انسان داسې غافل شي کنه که دی وی چې بس الله زما نه سم راضی دی او مړه الله په ما عذاب نه راولي ما نه رانی سي او یک دم راونی سي او دې سي راونی سي چې بیا د واپسې لار پکې نه نو یا الله چل او تدبیر زما د پاره جوړ کا زما په خلاف تدبیر ما کوه ويسر لي الهدى او يا الله زمان پر هدایت آسان کا هدایت ته ټول ضرورت لري پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله نه ګوره هدایت واړي وانصرني على من بغى علي او زمان مرسته وکه په مقابله د هغه چا کې چې په ما یې ظلم کړی دی ربي اجعلني شكارا لك ما تصير سمرة قيمتي دعاء قروي ربي اجعلني شكارا لك اي رب زما وقرز ومال ردير شكر دير شكر كون كيستا ديسي بندر انا جوڑ كي هر وقت شكر ادا كو ذكارا لك دير يادون كيستا راهبا لك يريدون كيستانا مطواعا لك او ډیر تابیدار ستا مخبتا لک عجزی کوونکی تا ته اواها منیبا نرم زړه والا راګرځېدیم کې تا ته او چې دا دعا الله ستا قبوله کړي د دشمن نه یم وساتلې مرستې درسره مو وکړه ته شکر گزار شوې ته ذکر کوونکی شوې ته د الله نه یریدونکی شوې ته د الله تابیدار شوې ته د الله په مخ کې عجزي کوونکی شوې ته الله ته واپسي کوونکی شوې بس ته نور څه پکار دي خو څوک به دا دعا یاد کړي او بیا به یې وایي څوک زه هم قیامت په ورځ ګورې موږ سره ذره برابر خبره نشتی د الله په مخ کې وکړو ذره برابر خبره او دعا چې باغې باندې لس سیکنډه به لګي نیم منټ دې پرې ولګي هغه موږ ته دومره ګرانې شي چې تپوس یې مه کوه دا شیطان موږ ته ګرانې او په دې مزدورو کې داسې وزنونه موږ اوچته وو چې هغه راله ملا او هډوکي او ځواني او هر څه خراب کړي ولې ځکه چېلته ډوډۍ بې ملاوېږي دلته تا ته دنیا او آخرت ملاوېږي ها اوس یو کس بله خبره کولی شي چې په دې خو مینټ لګي او مینټ زما ډوډۍ خرابوي نو دا راته غم مه کوه دنیا ظلم نه خرابوي څلېرش ګنټې ورځ ده څلېرش ګنټې خیر دې نه یو څو مینټه پکې وباسره دین دپاره او دا راته م ویم دا یو څو مینټه به هم ستا د فایدې دپاره وي په الله به نه ثباتي ګورې او نه به په علماو ثباتي نه به په دیندارو ثباتي او چې نه وباسي د الله لپاره که نه مې وباسه ځکه چې الله قرآن کې سوي یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله الله وایي وي تاسو ماته محتاج دي الله خو موږ ته نه دی محتاج چې زه به اوس وایم یاره ما خو منځو کوو یو شل منټه مې پکې واړول او بیا مې پسې چې دی لس منټه تلاوت وکړو بیا مې ذکر وکړو بیا مې زکات ورکړو بیا مې صدقې ورکړې د سره یې مه ورکوه د سره یې مه کوه ګوره چې عزتمن مخلوق یې کنه عزتمن په دې انسانانو کې په دې چې څه باتی دی پرې خفه کیږي حالانکه هغه مخلوق دی ستا په شان کمزور زما په شان کمزور اوس د الله دپاره چې ما و تا سره ټکښته وکړو هغه به الله ته ثباتو او په الله به یې ثباتو او بیا به یې یادو په څلېرشو ګنټو کې یو څو منټه ما و تا د الله دپاره ورکړو هغه هم غټ ډډ متوالي ته به وایي چې موږ یعنی نیمه دنیا فتح کړې ده او بس نیمه باقی پاتې ده ورځ دوه کې به دام فتح شي ولې ځکه چې ما لس منټه قرآن ویلی دی دام روزانه نه چې ته یو پیر مه یې کوه انتم الفقراء الى الله الله وایي تاسو ما ته محتاج یې زه تاسو نه یم محتاج والله هو الغني الحميد الله وایي زه ګورې بې پروا او ستایلی شوی ذاتی ما گوریس پروا اللہ وی نشتی
او ذكر لوي إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد الله يكزو وعلم تفسك تقول بكتب كبيرنا مخلوق براولا وما ذلك على الله بعزيز الله إذا كار قرأ ما تهيس قرأنا الله إذا طول مخلوق ختمي بل براولي سجل ما اوتا دا اگا بندگی نه کو نور دیسه مخلوق برا ولی جاگا بد سار نه شپ پور الله ته بسیجه کې پراتی نو یو سو منټ خیر دی ها او فائدې چا ده زمونږه فائدې چینه کې زمونږ نقصان نه الله ته فائدې شتي نه الله له سګ نقصان چې دا دعا الله ست قبول کې او سری په دې ختم نشوا تقبل توبتي يا لازم توبة قبولك واغسل حوبتي أو يا لازم قنون وينزا وأجب دعوتي يا لازم دعاء قبولك وثبت حجتي أو يا لازم دليل مزبوطك ده الدين شكالة بياني أو ده الدين دخمنان سر خبريك يا نمن انكو سر لجي يا لازم دليل سكا مضبوط کا او لازم نه چې کافرانو سره به تلیږي مسلمانانو ته دین بیانې یاله زما دلیل مضبوط کا وهد قلبي او یاله زما زړه ته هدایت کا وسدد لساني او زما جبه په حق گویا کا واسلل سخیمه قلبي او زما د زړه خیره وینځه اوس تاسو ټول ته دا ما اوریدونکي لیدونکي بکیم را روانې هفتی پورې ولټوي څه شی چې دی کې نه ذکر ما وی دا یاد کړ خلاصه ګوره د دعا ته غوږ کېده یا الله زما مرسته وکړه زما په مقابله کې چا مرسته مه کوه زما د پاره تدبیر جوړ کړه زما په مقابله کې مه جوړوه زما د پاره هدایت آسان کړه زما سره چې څوک ظلم کوي د هغه په مقابله کې زما مرسته وکړه یا الله ما شکر گزار وګرځوه ذکر کوونکی مې وګرځوه ستانه یریدونکی مې وګرځوه ستا تابیدار مې وګرځوه تا ته عجزي کوونکی مې وګرځوه تا ته را واپس کیدونکی مې وګرځوه زما توبه قبوله کا زما ګناهونه وینځه زما دعاګانې قبولې کا زما دلیل مضبوط کا زما زړه ته هدایت وکړه زما ژبه په حق روانه کا زما د زړه خیرې او زنګ لرې کا او چې دا دعا تعالی الله یو پر قبوله کړه نو خیر د دنیا او د آخرت الله ټول ستا په جولۍ کې رواجو او د دې یادول هېڅ ګران نه دي د دې یادول هېڅ ګران نه دي چې څوک یې یادوي او چې نه یې یادوي هغه ته هغه سورې فاتحه هم ګرانه ده هغه په هر منځ کې چې وایي او په هر رکعت کې هغه هم صحیح نشي ویلی چې نه یې یادوي او چې یادوي یې دا ماشومانان او ځوانان پریده او یا کال عمر کې اتیا کال عمر کې قرآن خلکو یاد کړي زنانو چې یادې هغه یادولی شي او روزانه لکه اوس دا دعا تاسو یادوئ یو خو تیز ذهن والا دی هغه ته دا په نیمه ګنټه کې یادېږي دا ملامه ذهن تیز دی خو بیا هم په هغه تیزو کې لږ کمزوری دی کنه چې سم ذهن یي که نه او دماغ او دغه مخ کې الله توفیق دا دعا په 15 منټه کې دی په 15 منټه کې او ډیر ته ګرانه ده او سمره ته ګرانه ده او جب دیم پیړه ده او دماغ دیم کار نه کوي د دین په باره کې جب دی پیړه ده او دماغ دی کار نه کوي اې زر د طریقه ده دا دعا به تقسیم کو وو ورځو ته وو کې به گزاره ونه شي ها زه موږ وو ورځې وایو صحیح شو وو ورځې او ورځ کې څلېرش ګنټې دي او په ګنټه کې شپېته منټې دي او په یو منټ کې شپېته سیکنډ دي دین اخوا مال بله طریقه مالم نه راځي اولنی ورځ ده په اولنی ورځ بس یادو ربي اعني ولا تعين علي بس او چې ته خوځي ربي اعني ولا تعين علي ربي اعني ولا تعين علي دعام دا یادیم یعنی ته سوې یا الله زما مرسته وکړه
او زما په مقابله کې چا مرسته مکو ته په مخه الله نه وځه غواړي ګورو یادې سړي چې ګنټو کې په دټه کې روان وړي په جواب رب اعني ولا تعين علي ده اکثر د ملګری چې نه سیدا به پلارانی بچی وي د ماشوم چې وړکه ګنو وړکه د بدري کال وي زه داګه ماشوم خبر د بدري کال د ته مور پلار ټکی زده کړي هغه وي دوی ته واړي هغه بیا وي هغه بیا وي نو زما استاد زین خو دومره کمزور هم نه وي ها وو ورځې شوي وو ورځو کې ته یاد کړه چې په دې کې مې نشي یادولی نو بیا بله سلار ته اوس ته معلومه ده ها که ته اوس ته سلار معلومه یا که وښایې موږ ته ما ته خو بله لار نه ده معلومه او چې څوک کوشش کوي او الله ولا توفیق ورکوي او مخلص وي نو هغه ډېر څه یادولی شي ډېر څه یې زده کولی شي او ما تاسو ته خبر وکړه که سپینګیرو قرآنونه ختم کړي او یا اتیا کاله عمر کې زباني یاد کړي زباني خو د شوق غواړي او د جذبه غواړي لکه څنګه چې دې بې تعلیم هم انټرنیټ چلول زده کړي دي ولې شوق دی ضرورت دی او تا ته دې سیم ووایي دې نه بغیر کار نه کېږي وایي نو زه هم تا ته وایم د دین نه بغیر کار نه کېږي د دې دینداری نه بغیر گزاره نه کیږي د دې نه بغیر نه دنیا چلیږي او نه آخرت چلیږي نو ځکه نصیحت زما تاسو ټولو ته دا دی درس په آخره کې چې کوشش کوئ محنت کوئ الله به پکې برکت اچي او دا یادول نه دي دا ګوره سړي ته اوله کې ګران یو پر چې روان شي سړی که نه بیا سم روان یي او دې ښه تجربه وړوکوالي کې هغه چاته شوي چې چا سبقونه ښه ټیټ یاد کړي یو خو هسې سکول او مدرسې ته تللی راغلی اوله کې چې سړی قرآن یادی که نه وړوکوالي کې او په موږ دا وخت تیر شوی په اوله ورځ یو ټکی ویل ګران یو ټکی با چا ثانی شي ویلی او استاد مې لګیا او با با موږ به با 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 لږ سبا د بیا ذهن کې یاره څه شی راته ویلو هغه بیا وی با با وی لاندې چې دې ټکی هغه د کښتۍ په شان چې لاندې دې ټکی بیا موږ با بل تا با با تا بیا به رانه هېر شو او بیا روان روان بیا چې قرآن ته راوړېدو یو کرښه به مې یادوله اوس موږ اوس دې سره څه وکړو بیا داسې وخت راغی چې په یو ورځ کې نوی سبق اته مخه لس مخه د یاد کړی سړی روان شي نو اوله کې لږ کوشش وکړي انشاءالله الله به دا ذهن روان کړي دا ژبه به هم روانه کړي قرآن هم به یادولی شي حدیث به هم یادولی شي اذکار به هم یادولی شي روان درس کې ډېر اهم موضوع او هر موضوع اهم ده ځکه چې الله سره تعلق دی الادعیه عند المریض د مریض په خوا کې دعاګانې دي کې بعض دعاګانې د دمولو لپاره ذکر شوي دي بعض د ځان لپاره دي بعض د بل لپاره دي او وي د ژوند نه د ناامیده شوي انسان لپاره دعا دا به انشاءالله روان درس نه شروع کوو الله رب العزت دې موږ له توفیق راکړي چې هر وخت د هغه الله نه دعا وغواړو او هر وخت د هغه ذکر وکړو او الله دې موږ له توفیق راکړي د دین د یادولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.